Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Muhammad Arif from the PIT Institute now live on YouTube. Our dear students, kata so غواړی چې تاسو black and white image colorful image ته convert شي نو ډیر آسان دی. just site visit وکړئ اور سایت کوم دی playback.fm/colorize-photo. کله چې دې سایت ته تاسو وزټ وکړئ نو تاسو ته به درنګي وینډو ښکاره شي اور چې کله وینډو ښکاره شي نو لاندې به راشي دلته کې آپشن دی اپلوډ فوټو. کوم فوټو چې تاسو کول غواړئ چې اپلوډ کړئ او کلرایز یې کړئ نو هغه تاسو دې ځای نه کولی شئ. لیټس سی ما سره د هغه امیج دی اور زه ورکې هوملیس والا چې کوم پرسن دی د هغه امیج ما را ډاونلوډ کړی دی دا زه تاسو ته اګزامپل ښیم چې کلرایز شي. نو اوس دا لږ شان ټایم اخلي اور نیټ چې څومره تیز وي د نیټ سره مطلب چې نیټ تیز وي ستاسو کار به تیز وشي چې نیټ سلو وي نو ستاسو اپلوډینګ به لږ سلو وشي. اوکې سو لومړنی سټپ زموږ وشولو اور تاسو کتلی شئ چې زموږ دلته کې لیکلي دي امیج colorized show drag slider to see original and color versions. تاسو کتلی شئ چې ډریګ کوي مطلب تاسو امیج کلرایز شو خو سلایډر ډریګ کوي چې تاسو وګورئ چې اصلي اور کم موډیفاید هغه تاسو سره کم دي. نو تاسو کتلی شئ دا موږ سره بلیک اینڈ وایټ دی اور دا موږ سره شو کلر وایز مطلب کلرفل. اور که تاسو غواړئ چې جست ډاونلوډ یې کړئ نو بس کلیک کړئ اور دا به تاسو سره څه شي ډاونلوډ شي اور تاسو دې ځای نه کولی شئ چې ډاونلوډ کې د رنګین ډاونلوډ کولی شئ چې سیو ایز اور اینی ون آیکن تاسو په ډیسکټاپ باندې مې دا واچولو. کلیر شوه که نه. نو دا موږ سره څومره ښې طریقې سره موږ کلرایز کړو. د نه علاوه تاسو که بیا مطلب بل امیج کول غواړئ نو بیا راشئ دلته کې اور دغه سلیکټ کړئ اور دا ما سره بلیک اینډ وایټ دی زه اوس ګورئ دا هم تاسو ته کلرایز کوم. ډېر سټوډنټس که تاسو غواړئ چې فایور باندې آنلاین کار وکړئ نو د دې نه ښه سکیل تاسو سره بل نشته دی ځکه چې فوټوشاپ ایډیټینګ ډېر ډیمانډ وي هلته کې اور تاسو کولی شئ چې بلیک اینډ وایټ امیجز خلکو ته کلرفل کړئ اور جست سمپل وداؤټ اینی سکیل یو نو. سو آی ہوپ چې تاسو ته به دې کلاس کې ډېره فایده شوي وي اور زه تمه لرم که تاسو زموږ دا ویډیو خوښه کړي تاسو ترې څه زده کړي نو ضرور به دا لایک کوئ اور کمنټ به هم کوئ. نو اوس دویم چې کوم امیج دی هغه مې اپلوډ کړم اوس تاسو ته هغه هم ښیم هغه به هم موږ سره کلرفل شي اور بیا د هغې ډفرنس ښیم چې موږ سره بلیک اینډ وایټ څنګه وو اور کلرفل څنګه شولو. که تاسو غواړئ تاسو دا چې کله په فوټوشاپ باندې کوئ ډېر ټایم اخلي اور دا موږ د نیټ په تھرو چې کوو نو موږ سره دومره ټایم نه اخلي. نو دا یو ایزی وی ده اور اسانه وی ده چې سره سکل نه د فوټوشاپ د زناغه ایزیلی خپل امیجز یا د خپل بایر چې کوم امیجز وی هغه په اسانه سره کلرفل ته اړول شي. بخنه غواړم زمانه ډیر سلو دی د دې وجه نه لږ شان دی براوزینګ اخلي اور زمونږ نیټ چې کوم دی هغه ډیر سلو دی دیټس وای دا تاسو په نیټ ډیپند کوي چې نیټ تیز وي نو تاسو امیجز به زر شي کلرفل شي. Okay, so image colorized drag slider to see original and color versions. Click download button to save. کته سو سیو کول غواړئ او ما خبره ده سیو کې ډاونلوډ بٹن نه اور ډریګ کې تاسو ته خو چې تاسو کوم امیج دی اوریجنل هغه دغه دی اور چې کوم مطلب موډیفاید دی هغه دغه یو دی. نو تاسو خو زموږ نیټ لږ سانس لوی ډېره زیاته بخښنه غواړم. بهرحال آی هوپ چې تاسو به تر دې ځای پورې کلیر شوي اور زه تاسو ته ډفرنس وښیم د یو امیج زر تر زر چې وشي اور د دې امیج زه تاسو ته کلیر ډسپلی ښیم چې زموږ امیج څومره ښایسته طریقې سره وشو. نو تاسو کتلی شئ ډیر دا وګورئ دا موږ سره بلیک اینډ وایټ دی اور چې کلرفل شي موږ سره به داسې شي. ټیک شوله اور دا زه څه کوم ډاونلوډ کوم یې هم. اوکې سو ډاونلوډ اور زه دلته کې تاسو ته لږ ډفرنس وښیم د دې امیجز. اوکې سو ګورئ سټوډنټس دا موږ سره کلرفل امیج شو. ټیک شو که نه د زر تاسو ته د دې بلیک اینډ وایټ هم ښیم بلیک اینډ وایټ موږ سره دغه یو دی. ټیک شوه. نو آی هوپ چې تاسو به کلیر شوي یئ اور زموږ دا کلاس به تاسو خوښ کړی اور که تاسو ته فایده ملوي نو پلیز ضرور موږ سره خپله رای کمنټ کې شریکه کړئ. تھینک یو سو مچ. هیو ا ګډ ټایم.